Assalamu alaikum. Welcome to 𝗃𝗶𝗱𝗲𝗏 𝗂𝗍𝗐 instructor 𝗵𝗏𝗃𝗏. په لاس لیکچر کې موږ سټایل ګروپ ډیسکس کړو، په نن لیکچر کې موږ ایډیټینګ ګروپ ډیسکس کوو. په ایډیټینګ ګروپ کې اول نمبر آپشن موږ سره دی فایند. فایند اوس موږ سره پاره کو ورډ کې کله موږ یو ورډ فایند کو، یو لیټر فایند کو، یو فل سټاپ فایند کو، نو یې لپاره موږ فایند کمانډ دلته په دې ورډ کې یوز کو. نو دلته ما یو 200 پیراګراف انسرټ کو. 200 پیراګراف چې کله زه انسرټ کما، اوس زه په فایند کمانډ باندې کلیک کما، یا زه په دې فایند کمانډ باندې کلیک کم، یا د کیبورډ نه کنټرول اف بټن زه پریس کم. چې کله زه کنټرول اف بټن پریس کم، موږ سره فایند کمانډ اوپن شي. دې ته موږ نیویګیشن پین هم وایو. اول نمبر موږ سره راشي دلته ریزلټ. نو دلته نه که زه یو ورډ دلته لیکم، لایک یو لیټر لیکم، نو هغه موږ ته دیږي شو کې چې دونه ټایمز پکې موجود ده او پراپر موږ سره به هایلایټ کوي هم. لایک زه دلته ولیکم ویډیو ورډ، نو دا اوس وګورم موږ سره ویډیو ورډ هایلایټ هم کوي. دې ځکه ما سره ویډیو ورډ موجود دی او ما ته سونه ټایمز کوي 160 ټایم دی کې دا ویډیو ټکی موږ سره موجود دی. لایک بل یو ورډ پکې زه هم کته شم، ما یو ورډ وکړو، نو یو ورډ پکې موږ سره 1000 ټایم دی کې موجود دی. زه دې کې یو فل سټاپ هم فایند کولای شم. فل سټاپ ما ولګولو، دې کې موږ سره وایي چې 600 موږ سره ټایم دی کې موجود دی. لایک کوما مې ولګوله، کوما پکې هم موږ ته شو کوي 720 ټایم دی کې موږ سره کوما ده. یو کریکټر که زه دلته ولیکم، لایک ا ما صرف ولیکل، نو موږ ته وایي 2960 ټایم دی کې موږ سره ا لیټر یا کریکټر موږ سره موجود دی. بیا دې نه پس راځي موږ سره پکې پیجز. اوس که زه په پیجز باندې کلیک کوم، نو دې کې موږ سره لاندې ټوټل شو کوي هم چې موږ سره دونه پیجز دي 16 پیجز. زه دلته یو خاص پیج ته جمپ کولی شم، مطلب دا موږ سره نیویګیټ کوي. لایک په زه په دې باندې کلیک کوم، زه راشم کوم یو پیج ته، 4 نمبر پیج ته رالم. زه 7 پیج ته ځم، زه به دلته نه 7 باندې کلیک کوم، ما به 7 پیج ته موو کی. لایک زه فرست پیج ته ځم، نو ما فرست پیج ته موو کی. دې کې موږ سره یو بل اپشن راځي هیډینګز. اوس که زه دې کې هیډینګ ما سره شته دی نه، اول خو به زه دې کې هیډینګ اپلای کوم. لایک دلته نه مو ولیکلو کمپیوټر. اوس ما دلته نه دا بولډ کو، سایز مې هم ولا زیات کو. په لاس لیکچر کې تاسو ته ما ویل چې دا هیډینګ سټایل موږ سره ډېر امپورټنټ دی. اوس وګوره دا ما بولډ کو، سایز مې ولا زیات کو، خو کمپیوټر یې هیډینګ نه کنسیډر کوي. که ته وایې چې دا کمپیوټر هیډینګ کنسیډر کوي، نو ته به الټ کنټرول 1 د کیبورډ نه پریس کړي، یا به دلته نه هیډینګ سټایل په دې باندې اپلای کړي. چې زه پې څنګه هیډینګ سټایل اپلای کوم، دلته نه موږ سره هیډینګ لیسټ کې دا راشي. دې له بیا سایز ته دلته نه زیاتولی شي، کلر ولا هم چینج کولی شي، بولډ کولی هم شي. لایک دې کې ما یو هیډینګ اپلای کو، داسې زه یو بل هیډینګ پکې هم اپلای کوم. سلیکشن مې وکړو، الټ کنټرول 1 یا ول تاسو دغه ځینه اپلای کی، سټایل ګروپ نه تاسو دلته نه اپلای کی. بیا مې دلته یو بل هیډینګ هم اپلای کو پکې. دې کې ما 4-5 هیډینګ اپلای کا، 4 هیډینګز دي پکې ما سره. اوس د دې کار دغه دی، موږ سره سم ټایم موږ یو ډاکومنټ ولیکلو، کې موږ 50-60 هیډینګز انسرټ کړي. 50-60 هیډینګ پکې ما سره موجود دي او زما پکې یو خاص ټاپک پکار دی، یو خاص هیډینګ پکې پکار دی، نو زه به هغې ته دلته نه جمپ کولی شم. لایک زه USB والا هیډینګ باندې کلیک کړم، نو دې ته جمپ کولی شي. ماوس والا باندې کلیک کړم هیډینګ باندې، نو ماوس والا هیډینګ ته نیویګیټ کی. په لیپټاپ والا هیډینګ باندې کلیک کړم، لیپټاپ والا هیډینګ ته نیویګیټ کی. کمپیوټر والا هیډینګ باندې کلیک کړم، تا کمپیوټر والا هیډینګ ته څه کی نیویګیټ کی. دا رنګ موږ سره که تاسو سره په ډاکومنټ کې 50-60-70-80 هیډینګز وي، نو تا ته ډېر اسانتیا وي یو خاص ټاپک فایند کولو لپاره. لایک تاسو بیا دلته سرچ کولی هم شي. لایک زه دلته ولیکم USB، نو موږ سره پکې دا هایلایټ کړي چې دا هیډینګ دی موږ سره. نو دا رنګ تاسو داسې کولی شي، نیویګیټ کولی شي. نو دې کې تاسو یو لیټر هم فایند کولی شي، هیډینګز هم فایند کولی شي، تاسو پکې یو ورډ هم فایند کولی شي، کریکټرز پکې هم فایند کولی شي، سیمبلز وغیرہ پکې هم تاسو فایند کولی شي. او دا پینل ما کلوز کو دلته نه. دې نه پس راځي موږ سره ریپلیس. ریپلیس څه شی دی؟ موږ سره د یو بل څیز په دې تاسو یو څیز ریپلیس کوئ، نو په دې ریپلیس باندې ما کمانډ باندې ما کلیک کو، یا شارټکټ موږ سره دلته دی کنټرول H ما دلته نه پریس کوم. اوس په دې کې موږ سره وختي ویډیو ورډ موجود و. اوس ویډیو دلته نه ما ټایپ کو اور ما دا فایند باندې کلیک کو، ما ته چې دلته پکې موجود دی. اوس د دې به زه ریپلیس کول غواړم، کوم ورډ ریپلیس کول غواړم؟ آډیو. زه به دلته لاندې ولیکم آډیو. ما آډیو ورډ ولیکلو. اوس که زه په دې ریپلیس باندې کلیک کوم، نو ما سره یو چینج کیږي.
که زه په ریپلیس آل باندې کلیک کوم نو دې کې موږ سره ټول څه شي موږ سره ټول ریپلیس شي چې کوم موږ سره ویډیو ورډ و دی په ځای څه شي موږ سره ریپلیس شو آډیو ورډ ریپلیس شو نو دغه رنګ تاسو دا ریپلیس کولی هم شي. اوس که زه فایند کمانډ ته راشم کنټرول اف زه پریس کوم نو ما سره دلته ویډیو نشي وکړي. که زه ویډیو ورډ دلته ولیکم نو ما ته وایي چې نو میچز ولې چې دې کې موږ سره ویډیو ورډ شته دی نه موږ ریپلیس کو څه ته آډیو ته ریپلیس کو. نو چې که زه اوس آډیو ولیکم دلته نه موږ ته وایي چې 160 ټایم دې کې آډیو ورډ موجود دی. یوازې دې کې تاسو ورډ نشي ریپلیس کولی دې کې تاسو کریکټر هم ریپلیس کولی شي دې کې تاسو فل سټاپ هم ریپلیس کولی شي. لایک دې کې ما سره اوس کوېشن مارک نشته دی که زه فایند کمانډ ته راشم او زه دلته نه کوېشن مارک ولګوم ما ته وایي چې نو میچز کوېشن مارک دې د سره شته دی نه. اوس زه یم چې زه دې کې کوېشن مارک ولګوم نو زه به کنټرول اچ د ریپلیس موږ سره شورټ کټ دی کنټرول اچ ما پریس کوم دلته نه برک زه فایند ورډ کې به زه کوېشن مارک سیمبل لګوم او دلته نه به کوېشن مارک پکې ما سره نشته. اوس په زه بره څه ولګوم فل سټاپ په لګوم فل سټاپ په ځای څه لګول غواړم زه کوېشن مارک لګوم او زه به راشم لاندې ریپلیس ویت په ځای به دلته زه څه ولګوم کوېشن مارک ولګوم نو چې څومره ما سره فل سټاپ و دی په ځای به څه ریپلیس شي ما سره کوېشن مارک په ریپلیس شي. نو زه به ریپلیس آل باندې کلیک کوم ما ته وایي چې 600 ټایم موږ سره دا څه شو ریپلیس شو. اوس که زه کنټرول اف پریس کوم موږ سره فایند کمانډ اوپن کوم او زه فل سټاپ دلته ولګوم ما ته وایي چې نو میچز فل سټاپ ما ته وایي نشته. اوس که زه کوېشن مارک دلته ولګوم ما ته وایي چې 600 ټایم موږ سره دې کې موجود دی. نو دا رنګې تاسو یو کوما یو سیمبل وغیرہ یو لیټر یو کریکټر یا یو ورډ تاسو هم دې کې تاسو څه کولی شي ریپلیس کولی شي. نو دا موږ سره ریپلیس کمانډ. ورپسې ما سره سلیکټ کمانډ دی. په سلیکټ کمانډ کې دننه ما سره څلور اپشن دي لایک اول پکې دی سلیکټ آل دی بیا سلیکټ آبجیکټ دی بیا دی سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیملر فارمیټینګ دی او فورث ون دی سلیکشن پین. اوس سلیکټ آل ما سره څه کار کوي چې څونه ستا په دې ډاکومنټ باندې په دې ډاکومنټ کې چې څونه پیجز دي په دې باندې چې سم موجود وي هغه به ټول سلیکټ کړي که هغه شیپس وي که هغه پکچر وي که هغه ټیکسټ وي که هغه ټیبل وي نو چې تاسو څنګه په دې باندې کلیک کړئ هغه ټول به تاسو سره سلیکټ شي. د دې شارټ کټ موږ سره دی کنټرول ا سلیکټ آل لپاره موږ شارټ کټ څه یوز کوو کنټرول ا یوز کوو. د دې نه پس راځي موږ سره سلیکټ آبجیکټ. د سلیکټ آبجیکټ موږ سره دوه کار دي دا موږ سره آبجیکټ سلیکټ کوي آبجیکټ نه مراد دی پکچر شیپ دی. اوس فار ایگزامپل دلته نه ما انسرټ ټیب ته رالم او دلته نه ما شیپ انسرټ کوم شیپ ما انسرټ کوم ملټیپل شیپ ما دلته نه انسرټ کړه داسې د دې ما کاپیانې واغستې. اوس که زه دا ټول شیپ ما انسرټ که خړې شیپ دي دا خو زه یو شیفټ سره هم سلیکټ کولی شم چې دا شیپ سلیکټ که دا شیپ سلیکټ که دا شیپ سلیکټ خو دا لږ ټایم اخلي ما سره. که زه یم چې دا زه زر سلیکټ کړم زه به راشم سلیکټ ته او سلیکټ آبجیکټ باندې به کلیک کړم. دا کمانډ چې کله ما سره اکټیو شي نو زه به دلته څه وکړم داسې به ریکټینګل فارم کې سلیکشن وکړم نو موږ سره به دا ټول پکې چې موږ سره ګیر غونته شي دا موږ سره ټول سلیکټ شو نو دا بیا تاسو ټول ډیلیټ کولی هم شي. لایک د دې دویم کار څه شی دی موږ سره کله چې موږ سره یو شیپ ما انسرټ کو او دا موږ دلته ډرا کو داسې او دا شیپ ما سو کو بیهایند د ټیکس کو مطلب دا د ټیکس نه ما روسته کو او چې کله دا ټیکس نه روسته کوم دا زه سلیکټ کولی نشم د دې سلیکشن ته نشي کولی نو ته به راشي سلیکټ ته په سلیکټ آبجیکټ باندې به کلیک کوې او په دې باندې به کلیک کوې نو دا بیا ته داسې موف کولی شي. دا موږ سره سلیکټ آبجیکټ کار دی. ورپسې کمانډ موږ سره دی سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیملر فارمیټینګ. اوس دا کمانډ موږ سره څه کار کوي دا موږ سره سیم فارمیټ والا لیکل سلیکټ کوي لایک دلته نه ما لیکل سلیکټ کړي دي او دې له ما کلر چینج کړی دی سکای بلو کلر مې کړی او دا ما بولډ کړي دي. تاسو ته فارمیټ پاونټر کمانډ ما کړو په کلیپ بورډ کې په دې باندې ما دا فارمیټ ته نه کاپي کو او بیا مې پیسټ هم کو داسې ملټیپلز دي نه ما سلیکټ کړه داسې او دې کې موږ سره سیم فارمیټ والا لیکل کم یو دي دا سکای بلو کلر دی ځکه چې دې پرنګ دا لیکل هم دي او پسې دا اگزامپل ورډ هم دی کوارډینیټډ ورډ هم دی وین ورډ هم دی نیو تیم هم دی مطلب موږ سره دې پرنګ دا ورډ دی. اوس ما ته په دې لیکلو کلیک کو ویم د دې غونته چې کم سونه لیکل دی هغه ټول ماته سلیکټ کا نو دې مطلب دی سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیملر فارمیټینګ چې کله زه په دې باندې کلیک کوم نو ټول هغه لیکل به ماته سلیکټ کی چې کوم موږ سره سیم فارمیټ والا وي. او دې ته په یو ځای کلر هم چینج کولی شي لایک ما ریډ کلر یوز کړو نو ریډ کلر شو ته دا سایز هم دې له زیاتولی شي په یو ځای باندې ته دا ډیلیټ کولی هم په یو ځای باندې شي نو مطلب د دې فایده موږ سره دغسې ده. نو ما کنټرول زیډ واپس پریس کو او بس مې لیکل راوستو نو دا موږ سره څه شو سلیکټ آل ټیکسټ وذ سیملر فارمیټینګ. د دې نه پس راځي موږ سره سلیکشن پین او سلیکشن پین موږ سره پاریز کو دیز نه موږ یو آبجیکټ هایډ کولی شو یا د آبجیکټ آرډر چینج کولی شو. تاسو ته ما فرست کې ویل چې آبجیکټ نه مراد دی شیپ پکچر دی نو زه به دلته نه شیپ انسرټ کوم لایک دلته نه ما سره یو شیپ ریکټینګل دی او کلر مې والا بلیک کو بل شیپ ما سرکل ډرا کو داسې او بل یو شیپ ما دلته نه سټار ډرا کو داسې نو ما سره دې کې ټوټل 3 شیپس دي اور دې له ما کلر هم چینج کو دې له ما اورنج کلر کو 3 شیپس دي ما سره. اوس دلته نه کته یو شیپ هایډ کول غواړي نو را به شي سلیکټ
سلیکټ کمانډ ته سلیکشن پین ته براشي او دې کې نه دلته نه دا یو شیپ هایډ کولی شي داسې درې واړه هم هایډ کولی شي واپس یې ان هایډ کولی هم چې مطلب دلته نه موږ ټمپرري دا شیپ هایډ کولی شو لایک تاسو هایډ آل باندې کلیک کړئ نو ټول موږ سره هایډ هم شو شو آل باندې مې کلیک کړو واپس موږ سره شو هم شو اورډرز اوس موږ څه ته وایي اوس موږ سره د ټولو لاندې چې کوم شیپ دی هغه موږ سره ریکټینګل دی اوس دا ریکټینګل د ټولو ټاپ ته راوستل غواړم دلته نه بیا ډریګ کړم دلته بیا ټاپ ته راولم نو دلته نه موږ دا داسې څه کولی شو دې له اورډرز هم چینج کولی شو واپس یې زه میډل کې راوستل غواړم نو دا به زه دلته نه درمیان کې راولم مطلب د سرکل او د سټار ترمنځ به موږ سره راشي دا موږ سره دی سلیکشن پین دا موږ سره څه شی دی سلیکشن پین دی ان شاء الله په نیکسٹ لیکچر کې موږ ایډ زین وایو په دې کې موږ سلیکشن چې کوم سلیکټ کمانډ دی هغه هم ویلو ریپلیس هم ویلو فایند کمانډ هم ویلو ان شاء الله په نیکسٹ لیکچر کې موږ ایډ زین ګروپ وایو